زمان استاد محترم شیخ الحدیث والقرآن حضرت مولانا ڈاکٹر سید شیر علی شاہ صاحب نور اللہ مرقدہ دار العلوم حقانی یو لوی شیخ د ډیر بزرگ علماء استاد شپارس کال مدینہ کی درس کړو اس وفات دے اللہ تعالیٰ دی داروی قبر دا نورات و نڈک کی نو پا 2008 کے جکل منگا دوری حدیث کہو پا آغے کی بازی ملگری زمادل تناسی ماسر شریکو پا آغے کی نو آغوی منگ تے واقعہ بیان اولا چی دا پا خپل آغوی دا لدلیو او دا خبر دی پوری کولا چیرہ دا مدارس و دیر برکا دی چی کم جاکی مدارس آباد دیل تا دینداری او چی مدارس نہیں بیدینی ناغوی خبر کولا و یو کال من حج لروان شلو نو آغا وقتی پا خوابا چی حج کی دو او ای جازون اڈیر کم پا سمندر کی جازونی کی بخلق لل او یا پا بگاڑو کی داسی تلل افغانستان ایران او عراق داسی بتلل بگاڑو کی نو ازی و قابلہ کی حج لتلم لاړو افغانستان تر افغانستان نوی ایران تو وقتو او دا ایران نبی جی کم دیگا عراق تو وقتلو نو عراق چی کم بغداد خار دے اگے تو ایمنگ ورسی دل نو باگی کی زمنگ اسٹے و دما و ماجیگر ورسی دل یو ہوٹل را کڑو او اگا ہوٹل کے بس منگ شپا و چون کی سفر مسلسل نو دا شپیو مت آرام کو سحر بوئی دا اگا زین منگ و تلو پا گاڑو کی راسی نو ماجیگر چی منگ اگا ہوٹل کی وی سامان و امان کی خودو وی ما ملگرو تولی چی رازی داسی چکر و خود آخو یو تاریخی خار دے بغداد کوپا و بسرا و بخارا و سمرقند و بغداد اما شرانو نمتاسو اکثر او ریدلی دا دا علم دیر لوی مراکز بخپل زمانه کی پادشوی ری نو ایماوی چی رازی دا سی چکر بولگو او دل تا دیر لوی لوی مدارس تی اخو تاریخی خار دی او دل تا دیر لوی لوی اولیاء و مشایخو دا اغوی مزارات تی دا اغوی قبرونو دا اغوی زیارت بو گو چونکی اغا خو بخپل بانی او تاریخی شخصیتو اغا تا خدا طول هر سم علومو دا تاریخو دا معلومو نور چې کوم خلق ور سره وغه عوام وغه دینه نو خبر نو ما سره یو دوه ملګری میزان سره کړل او یاش روان شولو الته یو مشهور جماعت او یو مدرسه او بلکې جامع امام ابو حنیفه زمون چې کوم امام سیب دغه په نوم باندې وی اول الته مون غلاړو هغه جماعت کې نمازګر منظم کوو یو مؤذن رالی مؤذن اذان یې ډېر خسته ویلی هو خو چې هم کتر مؤذن ګیرم نه او بریتم نه پینٹ شرٹ ہو مطلب دار چې اس اثر پر هغه نخ کارا کېدل و ډیر زیات خپه شو لوبې من انتظار کوو جامې دا و موږ چې زدا امام خو بټی کې مؤذن خدا سی نو چې هم کته وي امام رالې هغه مو مغه شان د جسم مؤذنو جامې را ته وکړ نورم خپه شو چلګه دا خو یو تاریخي خار او دی خو یو تاریخي حیثیت دی او به بګی دا ټول نه غټه مدرسه او جمعات دی د دې دا صورت حال دی نو بهر بس حالت دی وی بیا منگ دا سی رو دلو بازار تا بازار کی روان شلو وی منگ خود دری وارو گیری وی بازار کی خورچا گیر امیر نوا وی سما شمان و سیگ را ما شمان را پسی شو اگو تا منگ دا سی مزاق کارا شو او خپل منس کی لگی دی را پسی خان دی وی عربی وی نعوذ باللہ وی دی منگ یا دوری وی تازو دی گیرو تاو گوری سمی جاروگانی دیو وی ما خود دی خبر بانیز پویشون خدا نور کسان ماسا نپویدل وی هغوی چې دا ماشومان څنګه خاندي او څه وایي ما وایي چې یاره مزه پرېږدی ما ړکې وایي چې یاره دوی نه خفه کوم زه خفه شوم په دې خبره باندې نو هغوی فرمایل چې په ټول بغداد کې چې دا موږ ته دا خبره دې ماشومانو کوله نو په ټول بغداد کې چې کوم دې هغه د ګیرې خاوند نه و په ټول بغداد ښار کې د چا پټکې نه و داسې مؤذن نه و چې هغه په ګیره باندې ګیره و د هغه دغه پټکې والی و یا په سنتو برابر و داسې امام نه و چی اگر گیر ہوا یا مطلب پٹکے ہو یا پس انہ دمانی برابر ہو نو اگوی دا خبر کولا چی دا ولی دا تبدیلی رالا یا خو که تاریخ او گوری پا تاریخ کی بغداد یو تاریخی خار دے لوی لوی مشایخ لوی لوی اولیاء کرام صوفیاء کرام لوی لوی مدرسی وی معاشرہ کی دینو خل پس انہ دمانی برابر ہو نو یا خو تاریخ پان دا تاریخ کی تابون داوی دا صورتحال ذکر کئی او یا دا صورتحال لجی بطول خار کی دا گیری سڑے میں پیدا کی گی نو بے غوی پرمائل چی دا دی وجہ داوا چی التا دا ماحول جی کم تاریخ ذکر کئی نو آغا وقت کی مدرسی آباد وی دلتا دیر لوی لوی مرکزنو دا علم
آغا مدرسو کی ڈیر لوی علماء پیدا کی دل آغا علماء بیا د خلق رہنمائی کول بخپل او معاشرہ کی جکم دے غصوی غدین او یو دا یا دا صورتحال رالے چی آغا مدرسی سشولی آغا بند شولی او بے وجہ دو خود لے چی مدرسی دا سی بند شوی چی حکومت و تویل جی دا مدرسی زمان پا تحویل کرا کئی تاثر دی انتظام نشتا من زہ حکومتیم زبل دی انتظام کوم پن بدر کوم تنخواگانی بدر کوم دا زما تحویل تراکی نو مدرسی حکومت پا تحویل کی واقعستلی پا خپلی مونے چی رولی او دا علماء نیم واقعستلی مدرسی سشوری پا خپلی وانی غیر آباد شنی یہ مدرسی غیر آباد شنی علماء ختم شو عرض ختم شو دغشان صورتحال الحمدللہ پاکستان نن چکم دے گا دا مدرسو پلی حسر یو مالا مال ملک دے دمرا مدارس دمرا عالمان دمرا حافظان در دنیا پہ یو ملکم نشہ چکم پا پاکستان کی صدی اغا موجود دی سخ کال الحمدللہ زمان دا وفاق المدارس چی دا دا دیوبندی چکم مدارس دی دیوبند مکتب فکر اغا دی سر ریجشتر دی بزرون و مدارس دی سخ کال داغی چکم نتیجہ دا نو سے کم 75,000 حافظان الحمدللہ دا وفاق المدارس آغا چی داغی زیر احتمام با امتحان ورکی سا کال حافظان دا آغری جی کم رجسٹر شوی دی او امتحان ورکی باقی دا نو دا سے کم 75,000 جی کم نغسری دا حافظان الحمدللہ پاکستان مدرسو دا دیوبن مدرسو سخ کال جی کم دیغا پاکستان کی آغا ورکل او داغین علاوہ نور مکاتب فکرم دی داغین بزرنو کی تعداد دی نو خبرہ صرف پاکستان کے جکم دے دا حافظان و لکونو ترسی گی او دا غشان ضرون و تعداد کے جکم دے گا الحمدللہ دا عالمان او دا غشان کا زنانو کی ورن سبا الحمدللہ دا بنات و مدرسیم زی پزی قائمی دی او الحمدللہ پا زنانو کیم جکم دے گا علم دیر پا ترقی بانی روان دے پا زنانو کیم جکم دے گا دیر حافظان اگا تعداد مانے یہ شما برد اگر رسالہو کتلا دیر حافظاتی جوڑی شولی دیر عالمات جکم دے گا اگا جوڑی شولی نو الحمدللہ دا علماؤ او دا دا مدرسو سلی اغا برکت دی اگرچی دا غشان ماحول لگا سنگی با بغداد کی حکومت لگیو و مدارسی پا تحویل کی واقعی سلی و بیعتی بند شولی دق ماحول ننم پا پاکستان کی مروان دی دا پاکستان حکومتو را دا سازشون او دا منصوبی جوڑی چی زماوستا مدرسی پس چل کی جکم دی اغا پا تحویل کی اغا والی او چی ما تانے والی پا تحویل کی او بیا دا غیر آباد چکم دے غوی دا بندولو پورا چکم دے غا کوشش